دې بي خوبالي کې په کوم ځای کې ځي په ملکان کې چې د ګیدره او د ملکان په دې غار په دې سر کې او په اسلام آباد کې به تا کسان نازو او یو کس راغله دا کس معصوم پیر هغه کې هیل کړي جټی روډ نه لور کې تلې هغه ته د ګیکرو په جنگل کې معصوم بیا راونی د دې چې لای بیا کوله او خبرې چې دې به پسې شي بجانه هو نه وي په مال کا بچا دې دو چې یو ګټ مال کا بیا یې شي تکې هو دا کنه دا بیا دا غو چرته وځه خل او یې سی خونه و هغه مال کا کړلې نه نه بوډا د څه کار دا واغه جرن نه دي او هم په دا کې شي چې له ولې په تخبې کې دا ټولم باندې جرن دې ګر خیال نو هم او ته بولې تلو دا ټولم باندې جرن دې په پاکې چرې دي پیر کوله خیال دی او غیبه ولې مزم ډیر نه غستو اره ته اته هم باچا ولې نه سره او هغه جرن دې چاته جوړ کړ په حقیقت کې هغه دا ای اورانجا نه رانجا چې په ملکان په غر کې پروت او هغه په باد را پرې هو د درې میاشتې به هغه جرن دې کړ دې دې پیر خیال دی دا ګور دې دا دې نه ته بوزو کا هاو کنه دا هو دا دا جرن کې کا دا مسلمان له تعالی چې کمره شو په اې دینه تو کانت را شو ګورې نه فاراو دکان ته ولې دا دې بيزا کومه ځان ورسه